بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پریویس ویډیو کې موږ د کمپلیکس کمپاوند کوارډینیشن کمپاوند ذکر کړو. نننی چې کوم ویډیو لیکچر دی چې آیا زموږ سره د کوارډینیشن کمپاوند کمپلیکس کمپاوند په کم بیسیک ټرم باندې مشتمل دی. نن به هغه ټرم وایو. په دې کې اولنی نمبر چې کوم ټرمز دی هغه زموږ سره دی کمپلیکس آین. کمپلیکس آین څه ته ویلی شي؟ کمپلیکس آین از ا پازیټیو نیگیټیو چارج سپیشي څه ته ویل کیږي؟ اټم څه ویل کیږي؟ آین څه ویل کیږي؟ مالیکول ته ویل کیږي. خو دلته لفظ استعمال شوی دی کمپلیکس. کمپلیکس مقصد دا دی چې دا به خامخا کمبینیشن اف اټمز وي کنټینینګ چې موجود به وي ا سنټرل اټم. دغه سنټرل اټم یا به دغه کې به یو سنټرل اټم موجود وي یا به دغه سنټرل کې په سنټر کې به آین موجود وي surrounded by suitable number of ligand او د دینه با غیر چاپیرا ستاو شوی لیګند تاو شوی. لیګند څه ته ویل شي؟ مالیکولز ته ویل شي. هغه اټمز ته ویل شي چې کم اټمز نه د کم سنټرل اټمز نه د کم سنټرل آینز نه غیر چاپیرا اټمز یا کمبینیشن اف اټم تاو شوی هغه ته لیګندز ویل کی. نو کمباینلی کارډ دته کمپلیکس ویل کی. خو کفرس کا دا کمپلیکس په آین شکل کې او مین په پازیټیو شکل کې او په نیگیټیو شکل کې بیا ورته کمپلیکس آین منګو. لکه فار ایگزامپل دا زمون سره پوتاشیم شو ټیک شو په سکوير بریکټ کې زمون سره آیرن او زمون سره څه باندې ساینایډ باندې نو 60 هول 60 دی پوتاشیم هیگزا سیانو پیریټ دا زمون سره پیریټ دا زمون سره دی فارمولا سره دا د زمون سره فارمولا ټیک شو. ها د دې په اکسیډیشن سټیټ هم بیا راوځو په بل ویډیو کې چې اکسیډیشن سټیټ به څنګه راوځو. نو دلته د دې اکسیډیشن سټیټ پلس 2 دی خو الته په ډیټیل باندې بحث کوو ټیک شو. چې کله دی آینایزیشن وشي آینایزیشن مقصد دا نه چې زموږ سره په دې سکوير بریکټ کې کم کمپاوند باندې دا په یوزي دغه شي آین څخه کنورټ شي او پوتاشیم چې کوم دی دا هم آین څخه کنورټ شي. د آینایزیشن ویل کی آینایزیشن مین چې آین څخه کنورټ شي. نو زموږ سره پوتاشیم آین څخه کنورټ شو تاسو لیدلی شي او په سکوير بریکټ کې چې دا کم زموږ سره سره آیرن نه او زموږ سره سی ان نه سیانو ګروپ نه نو دا زموږ سره هم آین څخه کنورټ شو. نو په دې ځکه کې موږ د پوتاشیم ته نه موږ به اف ای سی ان هول زموږ سره سکوير بریکټ کې باندې او زموږ سره هول -4 دی نو دې ته موږ کمپلیکس آین وایو. دې ته موږ کمپلیکس آین ځکه نشو ویلی چې دا سمپل آین دی. کمپلیکس آین به داسې وي چې په هغې کې به یو اټم په سنټر کې وي یا یو آین به په سنټر کې وي. دلته زموږ سره آیرن پلس 2 فارم کړي آین دی که نه آین شکل کړي که نه او د دې نه به غیر چابیره سیوټیبل اټم یا ګروپ اف اټم دا وي چې هغه اټم او ګروپ اف اټم له موږ لیګند نوم ورکړو یا مالیکول نو دا زموږ سره سي دا زموږ سره لیګند سي. نو دې ته اوس موږ کمپلیکس آین وایو. څه ورته موږ وایو؟ کمپلیکس آین ورته وایو. ځان پوه کوئ. بیا دویم نمبر په دې ویډیو کې بحث کوو سنټرل اټمز یا آین. سنټرل اټمز یا آین څه ته ویلي دا خبره یا ساتئ. ما تاسو ته یو دوه کمپاوند لیکلي یو کمپاوند دی بل کمپاوند زموږ سره دی. په دې کمپاوند کې زموږ سره چې کوم ډي بلاک الیمنټ سي دا به په سنټر کې موجود وي په منځ کې موجود وي. څه کې موجود وي؟ په منځ کې. که فرض کا دغه سنټرل اټم دا په اټم شکل کې وو په نیوټرل شکل کې وو نو بیا به ورته سنټرل ګوره دا میټل نه نو سنټرل میټل اټم به ورته ویل کېږي. که فرض کا دا نیوټرل نه په آین شکل کې وو نو د منځومي په دې کمپاوند کې چې دا منځومي کم آین دی نو هغې ته به سنټرل میټل دی جو میټل ورته ویل کېږي او آین. نو په دې ځای کې زموږ سره څوک دی؟ سنټرل میټل اټم یا آین دا اف ای دی او دا زموږ سره څه دی؟ ای جی دی. سیلور دی او څوک دی؟ اف ای آیرن دی. نو دې ته موږ سنټرل میټل اټم یا آین وایو. که په اټم شکل کې وو نو اټم نیوټرل شکل دی او آین مین چې په دې باندې چارج راشي. ټیک شو. ها د دې نه بعد دریم نمبر ټرم ډسکس کوو چې هغې ته موږ لیګنډس ویلی شو. څه ورته ویلی شو؟ لیګنډس ویلی شو. لیګنډ څه ته ویلی کېږي؟ لیګنډ په خپله یو اټم نه یا آین نه یا مالیکول دی. مقصد دا دی چې دا به یا په نیوټرل شکل کې وي او یا په کم شکل کې وي یا په آین شکل کې وي. څوک دا لیګنډس دې طرف ته سراونډډ د سنټرل اټم آین دا به سراونډ شوي غیر چاپیره به تاو شوي د چا نه؟ د اټم نه یا د آین نه. نو د میټل اټم نه یا آین نه. لکه فار ایگزامپل زه تاسو له ایگزامپل درکولی شم
فار ایگزامپل زمونږ سره آیرن دی د دې آیرن نه غیر چاپیره څه تاو دي غیر چاپیره شپږ سی ان تاو دي څو سی ان تاو دي شپږ سی ان تاو دي یا فار ایگزامپل زه وایم چې 4H2O تاو دي یا 6H2O تاو دي څو ته تاو دي 6H2O ته تاو دي نو وګورئ د دې سنټرل میټل اټم نه دا په سنټر کې دی ته سنټرل میټل اټم کا په اټم کې په اټم شکل کې و نو اټم وته ویل شي او که په آین شکل کې و نو سنټرل میټل آین وته ویل کېږي د سنټرل میټل آین نه غیر چاپیرا سراوندینګ موږ وګورو غیر چاپیرا موږ وګورو څه تاو دي ګروپ تاو دي اټم تاو دي یا کمبینیشن اف اټمز تاو دي دته به موږ څه وایو دته سنټرل میټل اټمز ویل کېږي یا که فرض کا آین شکل کې آین ویل کېږي او دا کم چې تاو دي دا سی ان دته لیګنډز ویل کېږي څه ویل کېږي لیګنډز ویل کېږي دا خبره یاد ساتئ ها به د لیګنډ مین زموږ سره سوري ټو ټایپس دي څو ټایپس دي ټو ټایپس دي یو زموږ سره ویل کېږي مانو ډینډیټ لیګنډ او بل ته ویل کېږي یونی ډینډیټ لیګنډ دا هغه سایډ نه تاسو سکرین شاټ واخلئ دا سایډ زه ایکسپلین کوم بیا ټیک شو ها مانو ډینډیټ او یا ورته یونی ډینډیټ د مانو مقصد سره دی وان یونی مقصد سره دی وان یعنی هغه لیګنډ دوز لیګنډ یا د لیګنډز which have one donor side هغه لیګنډ چې په کوم لیګنډ کې یو ډونر سایډ وي د یو ځای نه الکترون ریلیز کی یو ځای الکترون ورکوي کوارډینیټ کویلنټ بانډ جوړي هغه لیګنډ تبا مانو ډینډیټ لیګنډ ویل کی خو دا خبره یا ساتي دغه چې کوم دی لیګنډز چې کوم دی د په نیوټرل شکل کې هم کېدلی شي په آین شکل کې هم کېدلی شي دا دوه خبرې یاد ساتئ لکه فار ایگزامپل مانو ډینډیټ لیګنډ زموږ سره سره فلورین آین کلورین آین برومین آین آیودین آین نیگیټیو شکل کې دي ښه او ایچ آین سی ای نیگیټیو آین سی او زموږ سره څه شو دا زموږ سره اوس نیوټرل دي ښه زموږ سره څه شو سی او شو او زموږ سره څه شو NH3 شو زموږ سره واټر شو نو دا نیوټرل شکل کې دي دا زموږ سره مانو ډینډیټ لیګنډ دي مانو ډینډیټ لیګنډ ما تاسو ته ویلو چې په دې کې به ډونر سایډ د الکترون د ریلیز کولو سایډ یو وي ځکه ورته مانو ډینډیټ یا یونی ډینډیټ لیګنډ وایي دا خبره یاد ساتئ دویم نمبر زموږ سره سره ملټي ډینډیټ لیګنډ او یا ورته ویل کېږي پولی ډینډیټ لیګنډ دا زموږ سره کوم لیګنډز دي د لیګنډز هغه لیګنډ which have more than one donor side چې د یو نه به پکې سیوا ډونر سایډ وي لکه فار ایگزامپل که فرض کا دوه پکې ډونر سایډ وو نو بای ډینډیټ لیګن که درې پکې ډونر سایډ وو ټرای ډینډیټ لیګن که څلور پکې وو ټیټرا ډینډیټ لیګن پنځه پکې وو پینټا ډینډیټ لیګن شپږ پکې وو هیکزا ډینډیټ لیګن لکه فار ایگزامپل ما تاسو له یو دوه ایگزامپل درکړي دا زموږ سره سره فار ایگزامپل دا زموږ سره یو ایگزامپل نه چې دې کې زموږ سره ټو ډونر سایډ دی ګورئ یو زموږ سره دا زم الکترون ریلیز کوي او دا زه هم الکترون ریلیز کوي نو دې ته موږ ملټي یا پولی ډینډیټ لیګنډ وایو ځکه ورته وایو چې په دې ځای کې ډونر سایډ زموږ سره څو دي ټو دي خو په پولی ډینډیټ لیګنډ کې دې ته بیا ډای ډینډیټ لیګنډ ویل کېږي څه ورته ویل کېږي ډای ډینډیټ لیګنډ ویل کېږي دا خبره یاد ساتئ بل زموږ سره یو بل دغه نه یو بل لیګنډ دی چې هغې ته موږ EDTA وایو ایتایلین ډای اماین ټیټرا ایسیټیک ایسیډ دا زموږ سره داسې یو لیګنډ نه چې په دې لیګنډ کې شپږ ډونر سایډ دي نو هیکزا ډینډیټ لیګنډ ورته ویل کېږي څه ورته ویل کېږي هیکزا ډینډیټ لیګنډ ویل کېږي دا خبره یاد ساتئ چې هغه لیګنډ چې کوم لیګنډ کې د یو نه سیوا ډونر سایډ وو سو اټ از کالډ ملټي یا پولی ډینډیټ لیګنډ که یو پکې ډونر سایډ وو سو اټ از کالډ دې ته به موږ څه وایو مانو ډینډیټ لیګنډ وایو نو د لیګنډ زموږ سره دا دوه ټایپس دي ټیک شو او دا به همیشه څه جوړي کویلنټ کوارډینیټ کویلنټ بانډ جوړي د چا سره د ډي بلاک ایلیمنټ سره ځکه چې په سیکنډ نمبر چپټر کې موږ زیات خبرې د ډي بلاک ایلیمنټس کو دا یا ها به زموږ سره کوارډینیشن نمبر څه ته ویل شي کوارډینیشن نمبر او د دې نه بعد کوارډینیشن سپیر وایو ها کوارډینیشن نمبر ویل شي د نمبر اف لیګنډ اټیچ ټو سنټرل اټم لکه فار ایگزامپل ما دلته یو ایگزامپل تاسو له درکړی نه چې اف ای د دې اف ای نه شپږ سو شپږ سراوند شوي دي شپږ ته تاو شوي دي څو ته تاو شوي دي سایانو سی ان ګروپ تاو شوي دي نو د دې به کوارډینیشن نمبر څه وي د دې به کوارډینیشن نمبر 6 وي کوارډینیشن نمبر به سي coordination number by 6 coordination number مقصد څه نه چې how many ligands are attached
to how many ligands are surrounded by a central metal atom through coordinate covalent bond چې زمنګ سره د یو central metal atom نا یا ion نا څومره number of atom تاو شوي دي یا څومره group of atom تاو شوي دي یا څومره ligands تاو شوي دي so it is called د موږ سره یو coordination number وایي ځان پوه کوئ ټیک شو ها بیا زموږ سره سره coordination sphere موږ څه ته وایو coordination sphere the central atoms یا ion along with ligands are enclosed in square bracket is called دته به موږ څه وایو دته به موږ coordination sphere وایو دا سایډ زه صفه کوم دین سکرین شاټ واخلئ زه تاسو ته دا ایکسپلین کوم چې آیا زموږ سره coordination دغه څه ته ویل کی نمبر څه ته ویل کی کوارډینیشن سپیر څه ته ویل کی سنټرل میټل اټم څه ته ویل کیږي دا لګ نور هم ایکسپلین کوم چې تاسو مایند کې دا خبري راشي ښه زه تاسو له یو ایگزامپل لر کوم ډیر ایگزامپل هغه څه شي زه تاسو په یو ایگزامپل باندې پوه کوم زموږ سره یو ایگزامپل له کوبالټ دتا اټیچ تی کلورین وته اټیچ تی او فردر وته اټیچ تی NH3 وته اټیچ تی هول 4 وته اټیچ تی او د دې سره سره بل ورته څوک اټیچ تی بل وته زمون سره دلته کلورین اټیچ دا په نیگیټیو شکل کې دا په پوزټیو شکل کې ځان پوه کوئ ها په دې کې ما تاسو دا خبره کړې و چې سنټرل میټل اټم دا به اټم سنټرل میټل اټم یا آین دا به څوک وي ډي بلاک ایلیمنټس وي نو ډي بلاک ایلیمنټس په دې کې زمون سره څوک دی کاپر دی نو دا زمون سره سنټر میټل اټم وته ویل شي او یا ورته څه ویل شي یا ورته آین ویل شي یا ورته څه ویل شي یا ورته آین ویل شي دا خبره یاد ساتئ ها اوس وګورئ کلورین دوه دي او زموږ سره امونیا سری NH3 سری سلور دي د دوانو ته کمباینلی موږ څه وایو د دوانو ته موږ کمباینلی لیګنډز وایو څه ورته موږ وایو لیګنډز څه ته ویل شي هغه اټم هغه ګروپ اف اټم چې سنټرل میټل اټم ته اټیچ وي یا سراوند شوي غیر چاپیره ته تاو شوي through coordinate covalent bond نو دلته دته به موږ څه وایو دته د دوانو ته موږ لیګنډز ویل شو څه ورته موږ وایو لیګنډز ورته موږ ویل شو اوس تاسو ماته دا وایي چې د لیګنډز تعداد څومره دی د دې دوانو لیګنډز نمبر څومره دی NO نمبر څومره دی تعداد یې څومره دی دوه دی او څلور دی شپږ دی نو د دې به کوارډینیشن نمبر سوی کوارډینیشن نمبر په شپږ وي کوارډینیشن نمبر څه ته ویل شي کوارډینیشن نمبر ویل شي coordination number ویل شي چې how many ligand are attached to central metal atoms دې ته coordination number ویل شي ټیک شو ها coordination sphere څه ویل شي coordination sphere پر سکوير بریکټ کې چې څومره سیزونه بندي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ coordination sphere وایو څه ورته موږ وایو coordination sphere دې ته څه ویل کیږي coordination sphere په coordination number او په sphere کې فرق وپیژنو coordination sphere پر سکوير بریکټ کې چې څومره سیزونه بندي ligands with metals دې ته coordination sphere ویل کی خو د coordination sphere کې دنه څومره ligands اټیچ دي څومره نمبر اف ligand اټیچ دي هغه ته موږ coordination number وایو دا خبره یاد ساتئ ها د دې نه بعد زمون سره د کوارډینیشن سپیر نه بهر زمون سره یو څه پاتې شو یو آین پاتې شو د ته ویل کېږي څه آینایزیبل آین څه ورته ویل کېږي آیونایزیبل څه ویل کېږي آیونایزیبل آین ویل کېږي څه ویل کېږي آیونایزیبل آینز ویل کېږي دا زمون سره هغه بیسیک ټرمز وو چې د کم بیسیک ټرمز نه زمون سره کوارډینیشن کمپاوند جوړېدو نو دې نه تاسو سکرین شاټ واخلئ سکرین شاټ تاسو اخیستلی شي